نحمده ونصلي على رسوله الكريم. زما عزت مندو مالا د بیان چل نرازی پا بیان نپویگم خدا دو امر دے حکم دے زساس و مخی ادری دم بیاد دی علماء کرام پا مخی ادری دل او دی طالبان پا مخی ادری دل زما دادا سی دی لکت عطر پا دکان کی چٹے پر پراتے والحمدللہ من او تاسو باندې د الله احسان دے فضل دے او کرم دے الله رب العزت په یو داسې عظیم الشان محفل کې د کیناستو توفیق راکه. دا زموږ استاسو سعادت دے، زموږ استاسو خوش قسمتی ده. الله رب العزت زموږ استاسو واسطه د یو داسې کتاب سره جوړه کړې ده چې هغه دا الله رب العزت دا طرف نا راغل کتاب دے او پا نبی علیہ الصلات والسلام باندے راغل دے او منگ او تاسو الله رب العزت داغے اجدکون کی گرزولیو پاغے باندے عمل کون کی گرزولیو دا دا الله رب العزت زمان ساسر مین دا محبت دے او دادا سی کتاب دے. الله رب العزت فرمائی ذالک الکتاب لا ریب فی، دے قرآن کے شک نشتے. او کسوکوئی چے کافرو خوب دے کے شک کڑے ہو. اللہ فرمائے فقوتع دابر القوم الذین ظلمو، ما دا حق کسانو جڑ دا حق کسانو زیلے ما ختم کر دی. او اللہ رب العزت فرمائی دا تمام دنیا انسانانو تا، ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. اے خلقو کجرتاسو پشک کے دا حق کتابنا کم کتاب چما پاخفل بندہ نبی علیہ الصلاة والسلام بعد نازل کر لے، متاس ردی کتاب مقابلو کئی ددے پشانتی او آیات او ددے پشانتی او صورت راوڑے کتاسو پاخفل دعوہ کی رشتی نیے. بل زی اللہ نبی علیہ الصلاة والسلام تا فرمائی قل لئن اجتمعت الجن والانس على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهیرا. اے دما نبی تا دی خلق تا اویا کچرت انسانان او پیریان دا تمام را جمشی پا دی خبر باندے جزما دا کتاب مقابلو کی او زما د کتاب پشانت او آیات او صورت راوڑی لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا. اللہ فرمائی د دے پشانت او صورت د دے پشانت او آیات نشی راوڑے اگر کا بعضی د بعض د فار امدادیان هم اوبرزی لکا. نبی علیہ الصلات والسلام مدے چ قرآن نازلیت دا د فصاحت دور د بلاغت دور د فصحاو دور اغو با اشعار لکلو او هاگ اشعار بای پا بیت اللہ پوری زڑندولو چا تا با چه کم شعر فسن راغے غور راغے پا غی بای دا سوات نکتا اولی کل او پری بای خو چه دا قابل قبول دے، او دا چا با چه فسن را نغے نو اغی باندے با دا غین نکتا اولی کل چه دا قابل قبول ندے. نبی علیہ السلام اصحابی کرامتو فرمائل تاسم دا قرآن پاک یو مختصر غندی صورت ویسے او بیت اللہ پوری زڑن کئی دی بارکی دا خلق سوئی لگا. اصحاب کرام رضوان اللہ تعالی علیم اجمعین دا قرآن پاک مختصر صورت انا اعطینا کالکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. دا زڑن کا چا دا جرأت نشلر لے چی دی بانی جی کم دے لکا دا غین نکتہ اولکی چی دا قابل قبول ندے لکا. دا یو شاعر راغے اگر دا صورت پڑھاو کو انا اعطینا کالکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر او دا دی دلان دی ولی کل ما هذا قول البشر. دا کم مضمون چلی کل شے دے کم آیات چلی کل شے دے دا دا انسانانو قول ندے لکا. دا دا اللہ رب العزت کلام دے کافر دا دی تصدیق کرے لکا. او دی کتاب
په هغه انسانانو کې تبدیلی راوستې وه، انقلاب راوستې و چې خلقو به وی چې د دو خرب مسلمانان چې خدا به مسلمانان نشي. قرآن پاک د ګټو په شان ته جوړونو کې لارې کړې دي، او هغه چې کوم دی لکه د قرآن د وجنه الله رب العزت په اسلام باندې مشرف کړلی. سماما دا اصحاب کران ونیو لکه رای وس دا هغه وخت کې جیل نه و، نو د هغو مسجد نبوي جیل و، نو هغه سماما یې پستنه پورې اتاړه، پستنه پورې اتاړه. ماخام نبی علیہ السلام دا غنه تپوس کې ما عندک یا سماما، تا ټول ورځ د الله کتاب واورید، د الله کتاب په تا کې څه تبدیلی، تا کې څه انقلاب راوستې دی؟ هغه فرمای عندي خیر، ما سره بهترینه خبره ده، ان تقتل تقتل زادم و ان تنعم تنعم علی شاکر. ای دا الله نبی، که تا زه مړ کړم د لوی وینې خاوند به مړ کې، زما قوم قبیله بستانه بدله واخلي، او که ما باندې انعام وکي او ما پرېږدې زه به ستا احسان منم. نبی علیہ السلام پرې نه خو په دویم ورځ یې ته بیا تپوس وکړو ما عندک یا سماما، تا دویم ورځ ده د الله کتاب واورید، تا کې څه تبدیلی راغله؟ هغه دغه جواب ورکړه. په درېم ورځ نبی علیہ السلام پرې خو او لاړ او غسل یې وکړو. راغی نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایي یا رسول الله فإن أبغض الوجوه إلي وجهك فصار احب الوجوه الی وجهك، ما ته په تمامو مخونو کې ستا دا مخ بیکاره لګید، ستا دا مخ ناکاره لګید. کله چې ما ستا په محفل کې درې ورځې تیرې کړې او ستاسو نه ما د الله کتاب واورېده، نن ستا دا مخ ما ته په تمامو مخونو کې ښایسته او بهتر اخکاریږي لگا. او بیا فرمایي فإن أبغض البلاد إلي بلدك فصار احب البلاد الی بلدو، یا رسول الله ستا دا کلی ما ته په تمامو کلو کې بیکاره ښکارید، ناکاره ښکارید، غلط ښکارید، خو چې کله ما ستا نه درې ورځې د الله کتاب واورید او ستا محفل کې مې ژوند تیر کړ، نن ما ته ستا دا کلی د تمامو کلو نه بهتر او غوره ښکارېږي لکه. او ایمان یې راوړ، مسلمان شو. دحیا کلبی دا د قوم مشر دی، راغی نبی علیه الصلاة والسلام تا جاڑی. نبی علیہ السلام تا تپوس کئی لما تبکی یا دحیا، تا ولی جاڑی اے دحیا؟ اغاو تا وی انی اذنبت ذنبا عظیما فهل لی توبت املا، یا رسول اللہ زمان یو لوی گناہ شے دے او پا خپل گناہ من اخفیمان ایما، چی زمان دا گناہ با اللہ ماف کیو کنا؟ نبی علیہ السلام فرمائی ما ذنبو کا، ستا گناہ سدے؟ اغاو تا فرمائی ذنبی اعظم، زما گناہ دیر لوئی دے. نبی علیہ السلام اغاو تا فرمائی ذنبو کا اعظم ام السماوات والارض، اے دحیا ستا گناہ غٹے کدا اللہ اسمان او کدا اللہ زمک غٹا دا. اغاو تا فرمائی ذنبی اعظم، زما گناہ دا دینم غٹے لگا. نبی علیہ السلام تا فرمائی ذنبو کا اعظم ام العرش والکرسی، اے دحیا ستا گناہ غٹے کدا اللہ رب العزت عرش او کرسی غٹی. اغا فرمائی ذنبی اعظم، زما گناہ دا دینم غٹے لگا. نبی علیہ السلام تو فرمائی ذنبک اعظم ام اللوح والقلم، دحیا ستا گناہ غٹے کدا اللہ رب العزت لوح او قلم غٹی. اغا فرمائی ذنبی اعظم، زما گناہ دا دینم جات لوئی دے لگا. نبی علیہ السلام تو فرمائی ذنبک اعظم ام الرحمہ، ستا گناہ غٹے کدا اللہ رحمت. اغو تو فرمائے رحمت ربی اعظم من ذنبی، دا اللہ رحمت زما دا گناہ نہ ڈیر غٹے لگا. او حدیث کی رادی اللہ فرمائی حدیث قوسیر سبقت رحمتی علی غزبی، زما رحمت زما پا غزب باندے مخک شیرے لگا. او بیاو تو فرمائی ما ذنبو کا گناہ دے سدے، اغا فرمائی یا رسول اللہ زما 70 کالا پا کفر کیوشو لگا، 70 کالا. او په دې 70 کالو کې ما 70 جنکۍ د خپل قوم ژوندۍ په ځمکه کې خښې کړلې لکه. نبی علیه الصلاة والسلام په ژړا شو، په ژړا شو. دغه وخت کې جبرائیل علیه الصلاة والسلام راغی او فرمایي یا رسول الله، الله د اسمان نه دحیه ته سلام را لېږلې. او پس د سلام نه الله فرمایي چې ما ده تر 70 کالو کفر معاف کړلې، او هغه 70 جنکۍ چې د په ځمکه کې ژوندۍ خښې کړلې د هغې ګناه ما ده ته معاف کړی دی. دا انقلاب چا راوست؟ دحیه کلبی کې دا قرآن نه اوس، دا قرآن نه اوس.
او بیا د الله دا غنه داسې صحابي جوړ کړ دحیه کلبینا چې کله به جبرائیل علیه الصلاة والسلام نبی علیه الصلاة والسلام ته وحی راوړه د دحیه کلبی په شکل کې براته لګ هغه د چرګانو غول نه و موږ د چرګانو غول یو نیم تور او نیم سپین لکه هغو به چې کم دی لکه کلمه وویله بیا به د اول نه واخله تر اخره پورې په قرآن باندې به چې کم دی لکه هغه ولاړ خلق و الحمدلله الله پاک زموږ استاسو نسبت د قرآن سره تړلی دی لکه دا عظیم الشان کتاب دی چا دې پورې ځان اتاړه الله رب العزت دې ته عزت ورکړي ابن ابزا دا چې کم دی لکه عبدالله ابن عمر لاړ حضرت عمر تپوس یې وکړه چې کم دی لکه د علاقې د ګورنل نه تا د ځنګلاتو ناظم څوک جوړ کړلې هغه وی ابن ابزا نو هغه وی ابن ابزا خو څوک دی هغه وی زما آزاد کړی شی غلام دی نو هغه غلام تا د ځنګلاتو ناظم جوړ کړلې غلام د دې خو قابل نه یې هغه ته وفرمایل هغه سره د قرآن علم دی لکه د قرآن د علم د وجه نه هغه ما مشر جوړ کړلې هغه دا حدیث وی ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويزع به اخرين الله رب العزت د دې کتاب د وجه نه ډیر خلق چې کم دی لکه اوچت کړلې چا چې منلې او الله رب العزت د دې کتاب د وجه نه چا چې نه دی منلې الله رب العزت هغه رسوا کړ او ذلیل دی لکه نو الله زموږ استاسو دا کتاب سره تعلق پیدا کړل موږ تاسو په خپل چې کوم دی لکه د دې کتاب د زده کولو کوشش کوو خپل بچی چې کوم دی لکه د قرآن سره د هغو تعلق پیدا کړو بل پیسې او چې کوم دی لکه ډیګري باندې الله دا انعام نه ورکوي کم چې د قرآن باندې ورکوي لکه قرآن حافظ وا لس کسان چې کوم دی لکه چې جهنم پہ واجب شي د قیامت پر ورځ به ځان سره جنت ته بي دا په بل ډیګری باندې نه میلاویږي لکه دا صرف په قرآن باندې دا میلاویږي نو موږ او تاسو په خپل هم د قرآن باندې عمل کوونکي جوړ شو خپل کور والا هم د قرآن سره عادت کوونکي جوړ شو خپل بچوم په دې باندې راولو الله رب العزت په زمونږ دنیا هم جوړوي الله رب العزت په زمونږ آخرت هم جوړوي الله رب العزت دې زمار طرفنا دا کم ماشومان چې حافظ قرآن دي حفظونه وکړه الله رب العزت دې دا به عمل عالمان کی الله رب العزت ردو دا حفظ زمان دا پارا دا مور پلار دا پارا دا پورا خاندان دا پارا دا نجا سبب و گرزی او دا او استادانو دا پارا صادق صدق جاری او گرزی لکا اللہ دی بدی خبر منو تاسو دا عمل کولو توفیق را کی و آخر دا وانا الحمدللہ رب العالمین